لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم عرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، أو كما قال. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک زمنگ استاسو دا ہدایت تا پار دنیا ترو لے گا، اور دا قرآن شریف گندی اوڑی رلوی رانے والا ورکلا، او اگا قرآن شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جسنگ و تعالی نازل کرو پاگا طریق منگ ترو رسو، او بیا دا قرآن شریف چی کم تفصیلات تی او دا دین بیانات تی او دا شریعت احکامات تی، اگا منگتا دا نبی علیہ السلام دا سنت پا شکل کی را رسید لیلی. دا قرآن او دا سنت دا نبی علیہ السلام چی منگتا دا حضور پاک نچالون بی را غشتی دا غیت صحابہ کرام ہوئی. پیغمبر علیہ السلام لومبے استاد و دا امت تا پارا، او صحابہ کرام دا امت لومبی شاگردان دی. مثلا تاسو زمان خبر وورے او بیا خبر بل چا ترسوے، دا غرنگ صحابہ و دا حضور پاک مبارک نا قرآن شریف زدکو، زانے وقف کرو دا قرآن دا زدکڑے دا پارا، او دا پیغمبر علیہ السلام چی کم حادیث مبارک تی داغی کم سنن دی او دا شریعت کم طریقی دی، اگاغ صحابہ کرام و پخپل قالب کرا وستے یاد اکڑی عملی پیو کو، او چی سنگ و تا نبی علیہ السلام فرمائلو پاغ طریقے امت تا رسول. ظاہر خبر دا چی صحابہ اولا پا دین کے لوی حیثیت تی، او یواز دین رسول ندی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورا حفاظت تے. یو حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی: اصحابی کن نجوم، زما صحابہ دستور پشاندی، بی ایہ مقتدیتم احتدیتم، چی کم پس تاسو روان شوے نو دا با تاسو جنت ترسے، دا ستاسو دا ہدایت لاری دی ہر یو صحابی. ستوری چی سنگ اسمان پہ روخان اخکاری، دق رنگی صحابہ کرامو باندی منتدہ حضور پاک کل عقیدہ کل اعمال و اخلاق روخان شو. او ستوری چی دی پخوا چی با پدی کشتو کی دی خلق و دریابی سفرون کول، او یا بے پدی دشت و بیابانونو کی پیادہ سفر کولے، اغیب دستورونا معلومات اغشتل، وبالنجم هم یحتدون. اس خدا خلق سرا آلات تی سینسی اسباب دی، اغا زمانہ کی دا سینسی آلات و اسباب نو دستورونا بے اندازے اغشتے، دستورو پا ذریعہ با مقام ترسیدل. دق رنگے صحابہ کرام
دستور و پشاندی اغی پس چه من اقتداو کو اغی پس روان شو نمون بمنزل مقصود ترسیگو. دستور یو بلا فیدم دا بخاری شریف کی رازی احادیث کی رازی که دا شیطانان بر اسمانونو تخیجی او دا فرشتی چه دا دنیا یو بل سرکم خبر کئی باران بکیگی او زل برازی او طوفان برازی اللہ تعالی دے فرشتو تس ڈیوٹے والا کڑی دے یو بل سرا داغی بیان کئی نو دا شیطانان کوشش کئی چه دا داغی نر اغلا کی دا خبر ووری او بیا دا شیطانان نبی علیہ السلام فرمائی دا سی یو بل پس دا پاس ولاری لکا دا گتے دا سی کڑی دا پینز گتے وغی پس دا نور گتے دا قسی یو بل دا پاس ناستی زان رسولی چه غی کما خبر کئی دا سبا و دا بل روز و دا بل روز نو دا برا شیطان تی غز دکی نو فورن دی بل تا فورن لکا دا کرن خوند یو بل ترسی اللہ سچل کئی دا دی ستور و نو پس اللہ شغلی را پا مخا کی دا شیطانان پی اولی که دا خبر الان دیو نرسی نو کلا خودی وسو دی پا غا شغلا خبر الان دی رو نرسی او کل دوی دمر تیزه سر خبر لاند را رسولی چی اغی اس و دی خو یو خبر نیم لاند رسولی بیا اور دونه محنت کئی اغا یو خبر وڑی ساحر لا جادوگر لا و کاهن لا اغا تق وکی چی چی پلان که روز بدا سی کی گی اغا جادوگر حضور پاک فرمائی سل و سر دروغ یو زی کی خلقی خبر منی بیا گوروی پا پلان که روز دا خبر نوکل چی دا سی بکی گی اغا سی و نشو وی دا یورشتون اغی چه شیطان دا دلکه چولی دا او شیطان دا آغا فرشتو نو ریدنی دا او دا باقی سل و سر در زن دروغ جوڑ کرل نو خلک اغا دروغم بیا منی داش سورو نشغلی را خطا کیگی دا قرنگی دا مارونو صحابه کرام دستورو پا منزله دی که دا پیغمبر علیہ السلام ترا تو غلط عقیده نسبت کئی یا غلط اخلاق غلط اعمال چه دا پیغمبر علیہ السلام دی صحابه پی حمله کئی چه دا غلط دا دا حضور پاک اصل و سوچا قیده دا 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 تا چه سوه دا ختم باقی شغلا ورولی دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق دا سی دی دا تا چه کم اخلاق وی دا غلط دی او دا پیغمبر علیہ السلام عمل دا سی دی دا تا چه کم عمل وی دا دا پیغمبر علیہ السلام ندی زمانونو دی وجه نا حضور پاک فرمائی چه زمان صحابا دا دستور پشد دی او یو آسان خبر با ستاسو دا پوی دا پاراو کم ستوری پا اسمان کی دی سر با وطو چتے او کستورو تا دی لالی اتو کلی نو ستوری تے زررشتا لالی پچارا پریوزی واپس پا پتارا پریوزی نو که صحابو تا دی بد ردوی او اغیت رسو غلط نسبتو که اغیت اس نقصان نش رسولی دا دی وبال او دا دی نقصان ستا پا دا مخ واپس را پریوزی. قرآن شریف کی اللہ تعالی فرمائی یا ایها الذين اذا قيل لهم امنوا كما امن الناس منافقان تبا صحابه وی قران شریف کے اللہ فرمائی منافقان تبا دوی لشو اذا قيل لهم امنوا كما امن الناس دے صحابہ جس ایمان روڑے دے دقسی مسلمانان شے ور نمونہ خلق ہے کہ نہ ہے کہ تورا لی دکاندار لا او دکاندار تے دیو چے مال ما دا فلان کی مل کپڑا راکے او رنگ بے شینی او دا با دا اولی کپڑای نو آگے کی بشل قسمی اب او چه خدا شین رنگ دے او دا فلان کی مل دا او نرے دا نو دا خود دام دا دام دا دام دا شین رنگ کم سو سو قسمو نے نرے کم سو سو قسمو نے او دا غمیل کپڑا کم سو سو قسمو نے ممکن نرے چه تا غفل مقصد تا رسے گے حکتا زان سر نمونہ دا چه دا سی راکا نو پاسانا با دا تاوی چی یارا سرشتا واخلا او یا نشتا بل دکاندار نواخلا دقا رنگی زمارونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمان دا طولو صحابو دا پارا نمونه دا او بیا دا نبی علیہ السلام نپس دا امت تا پارا صحابه کرم نمونه دی. آمینو ایمان روڑے ایمان سشه دی آمن تو بالله و تا خایا یر عملی نمونه را تا خایا دا چاپشان ایمان روڑو کما آمن الناس صحابو تاو گو رہے چی دا دوی سنگ ایمانو اقس ایمان روڑے دیو تا نمونو خولا اس قصاصا نشوا
دی صحابی تا گورن دا سنگ عقیده دا لکه عمل دی سنگ دی من دی سنگ دی روجه دی سنگ دا او اخلاق دی سنگ دی بس اقا سیده تا سر زن برابرم ولی زکر صحابی زن دا پیغمبر علیه السلام سر برابر کرده رونو دا خبر خلاصه دا ما دادا چه صحابه دی مقدس خلق دی لوی صحابه پا امت که دا صحابه نا بهترین خلق بلسوک نای تیر شوی دا اجماعی خبره دا دا طولو نا دا لوی درجه خاون صحابی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی پیغمبر علیہ السلام لنبی دا دنو مخلب کینا خبره ورک چغی موح دا طولو نا لنبی چک پا امت که دا لوی درجه خاون دی پا صحابو که اغا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دادا نبی علیہ السلام مبارک لزنیز دی مرگرم دی او پا پیغمبر علیہ السلام باندی پا بالغان و صلو کی لنبی دی ایمانم روڑے دی او دا حضور پاک سخرمو کمچه دا نبی علیہ السلام کشر بی بیوان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ او دا حضور پاک و سر غیر اختیاری محبت و من ڈی روان دا غی پلانم او دا پیغمبر علیہ السلام دا حجرت مرگرین او دا حضور پاک دا غار مرگرین او چه نبی علیہ السلام لنبی نمخلی دا داخلی ابو بکر فی الجنہ لنبی نمخلی دیو نمبر دلوی مرتبه خاون حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دے پیغمبر علیہ السلام چه دویم نمخلی دا داخلی ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ دریم نمبر نوم و پس دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دے او سلورم نمبر نوم پس دا حضرت علی رضی اللہ عنہ آخری ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ و عثمان فی الجنہ و علی فی الجنہ او بیا نور کسان دی شپک کسان دا عشر مبشر و تبینی کیے گی نبی علیہ السلام پا یو مجلس کی ردی نوم غشتے دی لکا و تا عشر مبشر وی صحابہ طول دا جنت زیر پیشوے دی پٹولو خدا پا یو مجلس کی نبی علیہ السلام دا لسو صحابہ نوم غشتے دی حضرت زبیر رضی اللہ عنہ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ او یو سو اکابر صحابہ و سر نور او دی پسی بیا نور سوک دی دی پسی اغا خلق دی چی بدر کی شرک شوی دی بدری یہ دا بدر صحابہ دا دا دیر روی مرتبی خاوندان دی صرف دا یو سو تاسو تاسو دا نمونی دا پاراویم حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو ذل حضور پاک جمعات تر آروان خی طرف توسر حضرت ابو بکر صدیق او گس طرف توسر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما نو دا خی طرف باندی حضرت ابو بکر انیو او پا گس لاسی حضرت عمر انیو او صحابو تسوئی کور پیشنگوئی ورکی وی ها کزا نبعسو یوم القیامت وی قیامت پر از منگ دا قبرون ندق سی پرسو یو پیشنگوئیش نا یو بنوی خی طرف تی دا بل بمی گس طرف تی دا سمرلوی خبر دا صحابو دا پر بی بی عائشی صدیقوی خوب لیدیو نو پلار تاوی حضرت ابو بکر صدیق تا وی بابا یو خوب میو لید بچی سنگ خوب دیو لید وی اسپو میمی اولی دا اوچا تشوا دا اسمان دی نیمی تورا سیدل اوچی دا اسمان دی میست شو نو دیر زیادتا نانے اکلا طول دنیا پی روخان شوا او بیاغ اسپو میر اطلا دا ما پا دی غیق کرا پریوال بابا بیا می بل اسپو می اولی دا ام دا قسی اوچا تشوا اخیم خب پورا رانا اکلا او دی غیق کی میرا پریوال دا بابا ما بیا می دریم اسپو می اولی دا ام دا قسی اوچا تشوا اسمان دی میانستا و رسیدہ او بیا می دی غیق کرا پریوت تا دی سخوب تابیر سدے اگا و تاڑو گا گونک شب پاتے شو خوچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو او دا عائشی بی بی پکوٹا کے دفن شو نو تسوئی وی بچے وی حاضی احد واق مارے کے وی دا دے گا یوس پو میں وقت اسلا کوٹا کے دفن شو اوی سترال آخر وی انوری بموی ندوا اب ہم در تمعلومیشی انور سوکوے یو حضرت ابو بکر صدیق او یو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم نے لویا خبر یو مقام کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو باہ کے ناشت یو صحابی وی وی ماوی چراشا نن با دا سعادت حاصلوں کہ دا پیغمبر علیہ السلام خادیمی بکو دربان بیم داغا پا دروازہ با والا رہے
ویز دروازہ باندھے ادھرے دم ویدے کے حضرت ابو بکر صدیق را گئے دروازے والا وی میں چسو کے وی ابو بکر ور لڑکا وی ماں وی علا رستک پہ اطمینان پہ قلار ادھرے گا استعزن تالی جادت والم دے نبی علیہ السلام ورلم حضور پاک تمہیں وی دا اللہ رسول ابو بکر اجازت والے وی اجازتم والا ورکا دا جنت زیرم والا ورکا ما ول اجازت امر کو د جنت زیر می مور وی چرا دن نشو لک سات بیا او پس ور ولا بید आवाज مور ک سو کے وی عمر وی ما ادری گ پکلا اجازت تلا غوالا حضور پاک تم یار جو کا اللہ رسول عمر اجازت مانی وی اجازت مولا ورکا او د جنت زیر مولا ورکا اجازت پہ مور کو د جنت زیر می مور ویلک سات پاس دویرالل حضرت ابو بکر دا کوی پا غالا که داسی یو جور غنده زیوی دا برقا پا که اگدی پا خوا پا کویانو که بدا سیو نبی علیہ السلام دا کوی پا غا قف که پا غا غالا که یو طرف تا که ناس ابو بکر صدیق تی یو خوا که ناس عمر تی بل خوا که ناس رضی اللہ عنہم از ایر دک شو ویدی که بیا ورودا بین چی ورودا بین میں سو که وی عثمان ور لرکا ما یودری کی اجازت تلنگوان رالم حضور پاک تمیوے دا اللہ رسول عثمان اجازت وان وی اجازت مورکا دا جنت زیر مورکا خسارا دا شہادت نا دا شہادت زیر مورکا وی اگر تمی دا جنت زیر مورکا اجازت مورکا دا شہادت زیر مورکا وی اللہ المستعان اللہ نبا مدد وان وی چراغ غالا دکاوا نو دا کویم بلکل اغیتا مخامخ پا کوی که مخامخ ورطا بل طرف تا کیناست داراوی وی می یو خپل اندازه واغشتا چه حضور پاک او دا دو صحابه پا غی کوی پا غی یو غالا که کیناستل دکش و نور زیخو پا کینشتا عثمان و تا مخامخ کیناست دا دی دا معلومات تی چی دا دوار صحابه با نبی علیہ السلام سر پا یو کوتا کی خخیگی او عثمان با تا مخامخ پا مقبره کی خخیگی او مغصر شو سمرا مبارک خلق چی دا پیغمبر منگ اے منگ کڑیر عبادت منگ او دیر ذکر و اسکار منگ او منگ دیر روجی منیسو او دیر صدقی منگ او دا دنیا نیکی منگ دا جنت گرنٹیشتا نشتا اس پتا نشتا جنت تا بلار شو که جنت تا بلار نشتا دا یو اللہ تا پتا دا خاتمی پتا چاہتا دلی حضور پاک فرمائی وی دیر کرا تا دیو انسان او دا جنت پا میانس کی با یو لیش مزلی یو لیش دا یو لیش مزل سا شیدی نیم قدم ام ندی لیکن دا سے کار بتیو شی چی دی با دی ایمان نخلاص شی او دا دق جنت پا دی با دوزخ تلال شی قسم دیو یاری گم یا خدا یا رحم را باندی او دیر کرا تا با دیو انسان او دا دوزخ پا میانس کی یو لیش مزلی یو لیش معمولی گوندی دکا گوار نیم قدم نم لگنے دا سے کار بتیو شی کرا دوزخ پا دے با جنت تلار شی دے با مسلمان شی خودے با جنت تبول دا دوارو مثال دل در کن پا دے مشکے یو جامع مسجد کی یو سالیو ازانو نبیوی موازدینو نو اغلوی جماعت ہو دا چی با ازان بی پا دا مناری سر تبا ختم اس کو لوڈ سپیکر دی اگر زمانے کی لوڈ سپیکر نم سر تبا ختم بانگ بیوی نو زمان دا دین مسئلہ دا سی دا که یو سالی برا پا منارا که پا کوٹا که دن نبانگ وی نو حیال السولا و حیال الفلا دا پارا دا مناری دا کلکین سر بار رستیش خیر دے که دا قبلین مخ دے حیال السولا که بل طرف تشو چه خلقو تاواز ورسی یا حیال الفلا دا پارا اخواشو کلکین سر ویستا چه خلقو تاواز ورسی بوداس پینگیر سالی دے مشر چولو مری بانگو نویلی دے بانگو ری دیر لوی عمل دے رونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وی چچا اوکال بانگونوی من ازن سبع سنین محتسبا اوکال بانگونوی خو صرف دا اللہ دا رضا دا پانا دا بانگی کار خم دقی چی مانا اللہ رضا شکن دا ریا دا پانا نکی یا منافق ندی چی دا سا مقصد دا پانا کی خالص دا اللہ دا رضا دا پاری اوکال بانگونوی اکتب اللہ له براءتا من النار دی با خدای دا اور نبری کی خلق منسترا بلی دا یو مؤذن بانگی پا بانگ چه سمر خلق منزل رالل دا دی منزگزارو چه سمر سواب کیگی دمر سواب دا دی بانگی موسره کیگی
او نبی علیہ السلام مت دعا کرے دا اللهم ارشد الائمه او واغفر للمؤذنين. خدایا امامان چې خلکو ته منځونه کوي دي ته نیغې لارې برابر کړي، قوم پسې روان دي چې دي په نیغه لارې چې قوم هم په نیغه لار کړي. واغفر للمؤذنين او خدایا چې څوک بانګونه ویده وبخي. دا دعا ورته نبی علیہ السلام کړې ده مؤذنینو له. او حدیث پاک کې راځي چې څوک بانګ وایي د ده دا آواز چې څومره کاڼي بوټي اوري قیامت په ورځ به ورته د الله په دربار کې ګوۍ کوي. دومره لویه خبره شوه. دا اوس بوډا سپین ګیرې دی، دا شپېته کاله پنځوس کاله اویا کاله د بانګونه وي یو شان ریګولر بنارې ته خیجي او بانګونه وي. و یو ځل چې بانګ وي چې حیال الفلا پسې سینګ د کالکی نه مخ وویسته، نو په دې جومات خوا کې د یو یهودي کور و، هلته عیسایان هم اوسېدل او یهودیان هم اوسېدل. نو د یهودي کور کې یو جینۍ باندې نظر پرېوت، بچی په جینۍ نظر پرېوته، نو د سړي پړه کې وته وسوسه پیدا شو، عشق پیدا شو. بانګ یې چې سینګ خلاص کړ نو جینۍ له دعوت ورک وی داسې کار دی جینۍ زما ډېره زیاته خوښه، مهرباني وکړه ما سره نکاح وکړه. جینۍ ورته وی خدای ته وګوره، ما ته وګوره، ځان ته وګوره، زه بوډا سړی، زما د نیکه په ځای زه د نوسې په ځای روغې که لیونۍ وی. نه دا خو په شریعت کې څه منع نه دي که سړی د ډېر عمر یو جینۍ د لږ عمر، بیا خو مسله مونږ راوباسو که دا خو شریعت کې څه منع نه دي. ټیک ده، منع خو نه دي، خو د دواړو عمرونو ته لږ ګوره، سبا ژوند یو بل سره ښه تېرېږي او که نه تېرېږي، او سړی د ښځې حقوق پوره کولی شي که نه شي پوره کول. خیر دی ورته وی شریعت کې خو دا څه منع نه دي. او ورته وی شریعت کې منع سکه بابا ته ځان ته وګوره، خدای ته وګوره. وی ګوره ښځه څه غواړي، مال غواړي، کور غواړي، پیسې غواړي، جامې غواړي، چې څه ویته در کوم. مال غواړي، کور غواړي، ما سره هر څه شته، خو ته مهرباني وکړه بس زما زړه کې ستا سره محبت پیدا شو او جیس کار به وکړو، ما سره نکاح وکړه. جینۍ ورته وایي چې زه یهودنه یهودي لورې او ته مؤذن بانګونه وې، ستا جدا اسلام، ستا دین اسلام او زما یهودیت، نو زما ستا سنگ نکاح کېږي. دی ورته وایي شریعت کې زموږ جیز یو مسلمان سړی یهودانې سره او یا عیسایانې سره نکاح کولی شي. دې کې څه دی یاره؟ وایي ستا په شریعت کې جیز دی، خو زما ضمیر ما له دې اجازت نه راکوي چې زه تا سره نکاح وکړم، ځکه نکاح کوم یهودي سره وکړم، نه کوم زه سره نکاح. بانګي بابا ورته بیا د خدای روی نه چې خدای د پاره پیسې غواړي، مهر غواړي، کالی غواړي، سر غواړي، سپین چې ته څه وایې خولې نه وباسه، ادله زه برابروم، خو ما سره مهرباني وکړه نکاح وکړه، په شریعت کې جیز دی. جینۍ چې پرې نه پرېښو دا جینۍ ورته څه وایي؟ یهودانه وه په خپل دین کلکه وه، داسې نه وه لکه زمونږ په شان ته چې د لسو روپو دپاره خپل مذهب بیا پرېږدو او د شلو روپو دپاره خپل دین بیا پرېږدو، د لسو روپو دپاره خپل پیغمبر پرېږدو، داسې نه وه. او ته څه وایي؟ وایي داسې کار دی، خوله خو مې نه غواړي، خو ده چې ته دومره په ما عاشق یې او ما سره دې مینه ده، واده له سره کوم، خو په یو شرط. اله شابه ښه دی، زه روایه څه چې غواړم، نه نه پیسې نه غواړم، نه دنه پیسې غواړم، نه دنه کالي غواړم، نه دنه مال او دولت غواړم، نه سره زر غواړم، نه کور غواړم، بس یهودي شه زما په دین شه راځه، یهودي شه اسلام دې پرېږده، راځه بس نن راځه، اوس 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 زه چې ځو زموږ ملا صاحب له اوس ته سره نکاح تړم، اوس نه دې ښه دی، د جمې نه پرېږدې، نه پلار سره مشوره او نه مور سره مشوره، خو راځه نور اسم نه هو که زه دې خوښیم، راځه اوس په دې پته ولګي چې زه دې خوښیم او کاسې غپ شپ لګې، راځه بالکل. وی ګوره ښځې دا دین اسلام را باندې مه پرېږده، ما شپېته کاله اویا کاله بانګونه وې، منځونه او روژې، دا څوکم چې دا دین پرېږدم او باقي کې ته نور څه غواړې هغه دله در کوم. وی اسم نه غواړم، د قشی غواړم او جذباتی فیصلم نه کوم، بس دا چې ته دونه مهرباني کوي چې زما دین ته راځې، زم تا قرباني کوم چې تا سره نکاح، زما دین له راځې ته یهودي کېږي او زما دین کې یو کس زیاتېږي، بس زه دا دې لپاره دا قرباني ورکوم تا سره نکاح کوم. او که دا نه نو بابا مهرباني وکړه سر دې خوکا او بده خبره ده، پردو ښځو سره خبرې مه کوم. جینې نظرثاني وکړه په دې خبرو، ما کړې ده په نظرثاني. وی ښه که یهودي شم نو څه مطلب چې زما سره واده کې بس اوس راځه، بس اوس په دا سات ته سره نکاح کوم موضوع. وی ښځه واوره زما خبره، زستا اسلام مې پرېښود او یهودي شو. خو په ډېره خوشحالۍ او سره روان دی چې ځه
په یو ټکی خزا شوه به کالو چې په پاوړو را کوزیده داغه برا منارینا تاس چې خپې خوېدا او زمکه ته سردلان دی را خطا شو دقه سټیو لګیدو لاندې پریوتو مردار شو مړ شو او دا مرګ د مقرر او خامخا به مړ کېدل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چاله کم وخت مقرر دی غیر نه سکند مخکې کېدی چې نورسو کېدی شي لیکن شک او شبه نشته. دا خو د قرآن وینا د بیا یوازې د نبی علیه السلام نه د قرآن وینا دغه د مرګو چې دی بره دقه ټیم دا پوړی نخ پخوېږي لاندې به غورځېږي سټ پې ماتېږي او دی به مري. نیم رښتیا ووایه یو لیش مزلو کنو جنت تا یو لیش ولې څونه عمرې بانګونه وې څومره خلک د ده په آواز جومات ته راغلل او څومره خلکو د ده په آواز باندې لبیک ویو جومات کې منځونه وکړل. نو که دا یهودي شوی نه وی او په خپل دین پاتې وی هم به مړ کېده نو جنت ته روانو. نو یو لیش مخکې داسې کار ته وشو چې اسلام ختم یهودیت راغی د جنت په ځای کم طرف ته لاړ. ډېر احتیاط وکړه ورونو. شیطان زموږ ډېر خطرناک دشمن دی. ډېر زیات محنت کوي په سړي دی سړی ته مال ورمخ کی د مال لپاره پی د دنیا گناهونه کوي. دی سړی ته د دنیا حسن ورمخ کی دی سړی ته د دنیا لالچ ورمخ کی او په دسترګې توری بیا نه بیا په پلار دی او نه په مور دی نه په استاد دی او نه په مقتدی دی نه په خان دی او نه په غریب دی نه په گاونډي دی او نه په پردي دی. بوچې دا پیسې وګټم په کومه طریقه وګټم هلکه او به ګټې پیسې کم خوا به ځې حساب کتاب دی شته که نشته مرګ شته او که نشته. شیطان انختې دی مونږ پسې پس طریقه باندې بس مسلمان گمراکی او مسلمان بربادی. نو حضور پاک فرمایي چې یو لیش مزل بی ستاو د جنت په مینس کې داسې کار به دنه وشي چې جنت په ځای به دوزخ ته لاړ شي. دا مثال. او دویم ور وي د بعض انسان او د دوزخ په مینس کې به یو لیش مزل او داسې کار به تی وشي چې دوزخ په ځای به پاتې شي او جنت ته به لاړ شي. نبی علیه السلام یو صحابي یو کس راغی یو جهاد کې چې راغی د الله رسوله ده خو کافرین مسلمان ایگم سبقو مسلمان شنو بس دغه صحابه لگیا دی جهاد کی تبا موکے وی که جهاد میں که مخ پا بخ او مرشم بیا بسکی گی وی جنت تبا دی وی خواه که زم مرشم جنت تبا دم وی او وی خواه کلمه را تخایا کلمه شهادت وی اللہ مسلمان کن او چی مسلمانی که توری واقشتا یو سو قدم نو تلی چی شید شو ګوره دغه ولا مقرره وه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل وی هغه سړی د تو خیم چې نه مونځ وکړو نه روژه ونیولم نه زکات ورکو نه صدقه ورکو نه له دین څخه کار وکړو او خدای پاک جنت ته ورسو دا وګوره دغه سړی مرخو مقرر وه که کلمې نه وه ویلې همدغه ځای به په دغه توره مړ کېده لازمن به مړ کېده نو کم خوا به ته دوزخ ته کلمې وی خدای جنت ته بوځي. خبره می دی پوری کولا چې مونږ ته زمونږ د جنت او دوزخ ګرنټی شته نشته څه پته لګي د خاتمی څه پته لګي. الله نه به دا سوال کوو د جمعې مبارکه ورځ ده چې الله زمونږ خاتمه بیل ایمان کړو الله دې ایمان نصیب کړي او که زمونږ په تقدیر کې څه غلط لیکل شوي د دوزخ لیکل شوي او د قبر عذاب لیکل شوي نو خدای په دې قادر تقدیر بدلولی شي. الله دې زمونږ هغه تقدیر بدل کړي الله دې مونږ جنتیان جوړ کړي. نو به د خدای نه سوال یاره امید با ساتو امید بدا ساتو دا با نیک گمانی چه منگل خدای عظیم پیغمبر را که دا غومتیانی جور قرآن غند عظیم کتاب را که مسلمانان و وطن کی پیدا کرو مسلمان مورو پلار نے پیدا کرو انشاءاللہ چه خدای برحم کئی یاره با هم ساتو اس پتہ نہیں لگی دشمن ہم دیر خطرناک دی خطرناک دشمن دی یاره با هم ساتو خبر بنا کو لوی بنا کو عجزی بنا کو خدای پاک پی خوش آلیگی. خبرم دی پوری کولا چه دا جنت گرانتی چه سر نشتا لیکن دا حضرت ابو بکر صدیق دا پارا پا جن کی نبی علیہ السلام دا جنت گرانتی ورکلا حضرت عمر فاروق لا پا جن کی نبی علیہ السلام دا جنت گرانتی ورکلا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لا پا جن کی نبی علیہ السلام دا جنت گرانتی ورکلا حضرت علی رضی اللہ عنہ لا پا جن کی دا جنت گرانتی ورکلا حضرت حسن و حسین لا پا جن کی دا جنت گرانتی ورکلا دا سے گارنٹی الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ زمان نوسی حسن و حسین بد جنت دا زوانان و سردارانی دا نجی جنت تا بھی آوازی دی زوانان و سرداران لولا بی بی فاطمہ لا دا جنت گارنٹی میں لوشوا فاطمہ تو سیدہ تو نساء اہل الجنہ دا جنتیان و دا خذ و سردار بھی
لازم نه جګنی عام ګوټ کې به په جنت کې ناستی نه جنتیانو سرداره به دا ګارنټی شو. بدریینو له ګارنټی شو، د بدر صحابو له اسین ګارنټی شو. حضرت حاتب بن بلتا رضی الله عنه د یمنی صحابی و، یمن نه هجرت کړی و تلی مکی مکرمې ته، او بچی او ښځه او ټولې په مکه مکرمه کې و، او دی دغه نه راغی مدینې منورې ته هجرت وکړو. نمکی خبر داسې طریقې سره به خبره کوله چې صحابه ور باندې پویم شي نږدې او څوک په عام خلک پی پیم نشي. مکی مکرمه طرف ته نبی علیه السلام د فتح اراده وکړه. د حاتب رضی الله عنه خبر شو، چې خبر شو نو دی یو ښځې له خط ورکړه، وی دا خط بوالی او دا به د مکې مشرکانو ته نمونه ورته وښول، فلان کی له ورکي، او په هغې کې ورته بالکل د پیغمبر علیه السلام الویلی و چې هغه در روان دی او په مکه باندې حمله کوي، او ډیر ناشنا علیم ویلی و، علیم وی خو ګورې علیم داسې نه دی ویلی، کافرانو باندې د پیغمبر علیه السلام ډیر مضبوط روبه مچولی دی. ورته څه وایي؟ وی نبی علیه السلام در روان دی او دومره لخکر دی وته چې لکه د شپې په شان شپه تک تورې ټول سرونه تک تور میدان تور در روان دی، پکې سړی یریږي کنه، خو مضبوطه ځان پکې سوچ پیدا کړي. او ډېر صحابه دي او داسې ملګري دي چې ګورې هغوی به ځان وجني خو دته خبره به مني، او یې قسم دی چې که دې یوازې هم درغې نو الله ورسره مدد کوي. بس ما خبر کړه چې نبی علیه السلام در روان دی، په هغې روب هم ورواچو یو ګونه هغوی ته اطلاع ورکړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل علیه السلام راغی، خبر یې کړو، الله خبر کړو چې خبر یې کړو درې صحابو، حضرت زبیر رضی الله عنه، حضرت مقداد رضی الله عنه، حضرت علی رضی الله عنه. هغې ته ویل لاړ شه روضه خاخ یا علاقه ده، هلته به یو توره ښځه روانه دا نمونه شکل لري. هغې سره یو خط راوړی مال شاب د صحابو وسونه وزغلول، چې وې زغلول دا ښځه یې را لاندې کړه. ومقه ځای کې را لاندې کړه چې کوم ځای ورته حضور پاک ښودلی، وی اخرجي الکتاب خط را وباسه، او وی ما معي کتاب، ما سره خط نشته، خط نشته نه دي، را واپس شو. بیا یو بل ته وایي چې یاره خبره کوو، ښځه هغه دکه نه ده چې مونږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم کومه نقشه ښودلې. وی هم هغه ده چې ښځه هغه ده نه حضور پاک خو دروغ نه و، دې سره خط شته. یو دمکی ورکوو داسې نه چې ګنې قصدن یې بربنډوله، خو دمکی ولا ورکوله. وی یا به خط راوباسې، او که خط نه راوباسې نو جامې نه راوباسو، تلاشي دې ښځه چې پوه شوه بله مرأت الجد چې کله پوه شوه چې اوهو دا خو ما نه پرېږدي او خط رانه غواړي، نو اهوت الی حجزتها. بخاری کې راځي هغې دا چل کړی چې د کمسه په دې تارونو کې خط پټ کړی، او خط د سرمنې په سرمن لیکلی شوی په هغه سو هغه زمانه کې نو، او بیا هغه کمسه شاته بډه کې منډلې وه، بډې ته یې ګوتې کړې کمسه تېر وست، او کمسه اوس پرده او خط یې تېر وست، خط یې دیله ورکړو. بس د پیغمبر علیه السلام ډیوټي دقه وه، خط یې راوړو چې خط یې سنګ راوغو راوړو حضور پاک ترجمان راوغوښته. په خطو کتابت خو نبی اسلام نه پوهېده، وی دا وګوره هغه ترجمان ورته وي، خط کاتب ورته وي، د الله رسوله دا خو د حاتب د طرف نه خط دی. چا ته یې لیکلی دی؟ د مکې مشرانو رؤساو مشرکانو ته، او جاسوسي کړې ده چې د مکې نه نبی علیه السلام در روان دی. که دا خط رسېدلی وي مکې ته څومره نقصان به شوی، د دنیا کافر به راغونډ شوي وو مقابل. اگر الله فتح ورکوله نبی علیه السلام لا خو مړی به پکې ډېر شوي، خط ونه رسېد. نبی علیہ السلام حاتب تو ما ها دایا حاتب دس دی دا دی سکڑی دی. صحابہ خورتا غصہ شو، دا غی ذہن کے خدا ہو چی دا جوڑ مسلمان نہ دے جوڑ، دا جاسوسی چی کئی دا خدا خود چی کہہ دے. بتا دیتے عمر فاروق رضی اللہ عنہ توری لٹا سور کر، دعنی لی ازر بعونو قہو، اللہ رسول پرید دا سلیماتا چی دا سٹتے ہوا، انه قد خان الله ورسوله، خدای او رسول سره ټګي وکړه.
در رسول راس پاش کول خدا خدای راس پاش کول دی پیغمبر خو چې سقید الله په مش په حکم یې کوي پرېګه دا مینا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی تلک صبر وکا احاتب سوی وی سیب لول زما وره بیا خویا وایا صدیق کړی وی د الله رسول ستا چې څومره صحابه دی نو چا سره خدی بچی دلته دی او کدا چا خدی بچی په مکه کې دی نو قوم شته دا غی قوم پا وجه دا آغا بال بچه و خزی او مالونا بچ دی تو که دا غی نیسی کود او زده بار را غلی ابن یمن نا او زده ما خزی بچی دی پا مکه که او مال می دی نو زده او یاریدم چی اصنا دا مکه خلق خبر شی چی مسلمانان خو پا مونگ حمله کی او حاتب پا که دی دیم پا که دی خواه دی پا مونگ حمله کی او خزی دی دلتا مونگ نبچی کولاو گردی نو پا بچو و پا خز و پا مال یاریگ لیکن خبر ہم جوڑ کی خا زنانہ وہ کہنا بچے ماں کو زنانہ وہ نو اگا حضرت حاتب رضی اللہ تعالی عنہ نو و تسوی وی التا کے خزما خزدہ بچی دی مال میں دی دی اریگا ماں چی اسنات ورشد خدا سرے ماں او د مکه کافر د ماغه خزه و غبچی هغه چتا دغه نکی مله او کستا د نور صحابو د چا بچی او خزه مالی نو هغه معفوض دي دغه قوم نشته د ما قوم نشته. حضرت عمر بیا تور او چتا کلا الله رسول حکم کوا جاسوسی کړی دا سر ته و اے ته مې ربانی وکړه اغا عمر صاحب بیا تور او چتا کلا دا اللہ رسول پری میں دا چا سرتی ہوا نبی علیہ السلام سے فرمائی عمر تیغ عمر غلش صدقہ در اشتیاوی لی دی او چا عمر بار بار وی او دا خبر علی عجیب دا قابل غور او عمر ابتنی خبر انہو شہید بدرن دا حاتی بدر کے شریک شوی دی دا بدر صحابی دے او دا بدر دا صحابہ متعلق اللہ اعلان کرے دے لعل اللہ اطلع الى اہل بدر وقال اعملوا ما شئتم قد غفرت لكم. اے دا بدر صحابہ چی سم خوخی کوئے ما بخلی ہے سم خوخی کوئے ما بخلی دا اکرامی امر دے اعزازی امر دے سم خوخی کوئے ما بخلی ہے کورا بدرینو دا مقام صحابو چی با بدری لی دا پا صحابو کی دا با بس بدری و مقام لی را دا بدر دری سو دیار لصحابه کرام دی علماء لیکی دا دری سو دیار لصحابه کرام دا بدر چکم بدر کی دی جبریل علیہ السلام یو زل دا نبی علیہ السلام نتپوسو کو ما تعدونا اہل بدر فیکم اللہ رسول دا بدرین استاسو دا نور صحابو کو منس کی سمقام دی نور صلی اللہ مقام دے نبی علیہ السلام من خیر خیار المسلمین پٹولو کی من افضل المسلمین بہترین صحابہ دا بدر والا دی جبریل و تسوی وکذالک من شہد بدر من الملائکہ چی کم فرشتے زر کسان پا بدر کی شریک شوی دی دا بدر دا برکت ناغ فرشتے پٹولو فرشتو کی بہترین فرشتے دی بدر کیسا نا خبر ہو 313 سپلیش لے دلی جامیش لے دلی دا چا سپلیم نوی قسم دی صحابوی پا جہادونو کدا سی وقت پا مونگ تیر شوی دے چی دا مونگ خپی سورے شوی وی خپی سورے وی نو مونگ با پخپو پتے تللی دا سی جن تیر شوی دے پیادا براوان کمی سونا دا چا نشتا بلکل نشتا دا چا سر بلنگ دی دا پرتوک پزے چا سپلی نشتا او اتت توری دی اتت توری پا بدر کی مقامخامخ زر توری دی زر توری دی خواته توری دو اسونه دی او د دشمن سره دو سوا اسونه دی دلتا اویا او خان دی دشمن سره او سوا او خان دی او د تلکجور و دانگونه دی خواته توری دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه دی خپل و صحابه و توقتل یا خدا دا خوگی دی دا خو بربن دی دا خو تگی دی نو آلتے او سپر و عریش وطا و یو سپاہ دے و جماعت جوڑ دے او سپر کیو درے دو اللہ تے مخ کلے سرے دے چے اللہ و سر وعدہ کلے و دا مدد
خو بیا هم ظاهری اسباب باندې پیغمبر علیه السلام په زړه کې ګبراهټ هغه څه ورته ویلې کېږي، خامخا ظاهري اسباب د وجې نه سړي په زړه کې دغه راځي، تردد راځي. په دې کې تردد نه چې د الله په مدد کې تردد دی، هغې باندې خو ایمان یقین محکم دی. اسبابو ته ګوري نو بیا هم هغه دغه راځي. څه وایي حضور پاک؟ یا الله ما چې دا کوم ملګري روستې دي خدایه اوږي دي، الله نار دي نار، الله تږي دي، الله بربند دي، ټول بربند دي، بهسر و سامان. الله ستا د کلمې د اعلا دپاره او د اوچتېدو دپاره دا ما راوستلي میدان ته. یا خدایه که ته دا مړه شو که نه نن دا کسان، نو تر قیامت پورې به ستا نوم اغشتو والا څوک پاتې نه شي. داسې نه شي کېدی چې دا د مړې او ځلې جمدې پاتې شي، بس خبره ختمه شو. الله که دا مړه شو تر قیامت پورې ستا نوم اغشتو والا به څوک هم پاتې نه شي بیا. اے خدایا دا بربند دی، اوگی دی، تگی دی، استار دین دا پار راغلی. دا دوائے کولو دا سر نے صادر مبارک لاندے پریوت. حضرت ابوبکر صدیق راغ صادر اوچت کو پسر کے خود حسبو کہ یا رسول اللہ باس نوزان مکڑا چیو نکڑے گی. او پیغمبر علیہ السلام چی سنگ دا وی بس نوزان مکڑا وی نور، او چی سنگ را پاسے دا مخیرانا کولا بیا. ابو بکر توئی وی خبر شوی وی نا وی اللہ آیت نازل کر سیهزم الجمع ویولون الدبر، چی دا دریو سو دیار لو سلو گٹا ورکوں باقی به تختی. دا بی سر و سامانے کے زکا خلوی مقام دیر صحابہ دا بدریین، او چی کمی فرشتی بدر کے شریک شوی دا نور فرشتو ناغلوی مقام لری. بیا دا حدیبی ورپسی چی کم دیر غوردی ورپسی بیا اغا خلق دی چی حدیبیه کی شریک دی، صلح حدیبیه کی اغیم یو زبردست سور لسوا صحابه دی سور لسوا، او پا مکه ورزی. عثمان رضی اللہ عنہ یو لیگو ویلال شا مذاکراتو کده مکی ده کافرانو سرا پروپیگنڈ رالی چی عثمان شید که رضی اللہ عنہ، خبر دروغ پروپیگنڈ رالا. نو نبی علیہ السلام دیو کی کر دا اونی لاند کی ناز غٹ کی کرو غٹ سا موراوان تاوی، او صحابو تاوی سوک با ما سر اللہ چی جدا عثمان بدل والی ٹول بیخ منگزو سے یو یو رازی بیعت کئی، یو یو رازی بیعت کئی، یو یو رازی لاس پلاس بیعت کئی، اخیرہ کی حضور پاک دا خپل لاس اچت کب وی دا لاس دا عثمان ہے خپل لاس یادی اللہ دا دا عثمان او دا زمان کو عثمان جم دیوی کنا دا غر طرف نم ما بیعتو کزان سر پر لاس دا پیغام. یو صحابی پا عثمان سا تنقید گوندیو که وی دی بیعت الردوان کنو وی ساده سلی زکا نو چه دا آغا دا وجه نا بیعت الردوان شوید اپا مکه کیو، او وی دا ارچا پا خپل لاس دا حضور پاک سر بیعت کرده، او عثمان دا پیغمبر پا لاس دا پیغمبر سر بیعت کرده. دا صحابه دی بیعتو شجی 1400 صحابه بیعتو که، او آخره که نبی علیہ السلام صلح او کلا، او صحابہ صاحب پا جوش کرا لچے اللہ رسول دا دے سوکر سلحہ کے دا سے شرطو ناو لگے دل چے اگا پا ظاہر کے دا مسلمان خلاف اس بسخ کال عمرہ نکے واپس پا دے واپس پا دے ساری بمدل تالا لوے درون بدل تخرائے واپس پا دے اوہو خلق بس ہوئی او آئندہ کال برا دے توری بم پتے کو کی بار بنا رو باسے او درے روازے با تیرہ وے او که زمونږ نسو کافر درو تقدید او مسلمان شو مونږ له بیره کوي، او که ستاسو نسو مسلمان نو تقدید نه به درکو ظاهر کې شرطونه. دومره صحابه په جوش کې رالل چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نبی علیہ السلام ته ودرېد، الله رسوله ته نبی بر حق نه وی ولې نه، دا دین په حق نه دی وی ولې نه، تا مونږ ته نو ویلي چې عمره به کوو بالکل مې ویلو ولې واپس ځو، ما تا ته سخ کال ویلي چې سخ کال به کوو وبکو کنه. وی دې شرطونه کې خو زمونږ ظاهر کې صاحب نقصان دی، وی عمر ما ته چې الله وی زاغه کو الله وی جوړو کو. لال حضرت ابو بکر صدیق لا جوش کے دے خوصہ دے صحابہ غصہ دے، ابو بکر دا نبی اسلام پا حق پیغمبر ندے ولی ندے، دا دین اسلام پا حق دین ندے ولی ندے، مونگتا دا عمری نو ویلی چی کوبا وی ویلیو کن نوی ولی واپس دو، وی تا تے سخکال ویلیو چی سخکال بزو امقا جوابون ہے ورکل کم چی حضور پاک ورکلو. دیو جنا علماء کرام لکی جی دا حضرت ابو بکر صدیق و دا پیغمبر علیہ السلام پا منس کے نسبت اتحادیو دا ریر مضبوط نسبت تے،
دې پیر او د مرید منځ کې نسبتونه سلور په ټولو کې مضبوط نسبت ته نسبت اتحادی وي. دا د حضرت ابوبکر صدیق او د حضور پاک حق جواب یې ورکړ، حالانکه د پیغمبر علیه السلام نه دا خبره نه وي اورېدلې. جوش کېدی صحابو ته سرونه خرای چا سر نخرې، څاروي حلال کې چا سرونه حلالول. ډېر پریشان و نبی علیه السلام. ام سلمه رضی الله عنها خقیمې ته لاړ، پریشان وي، الله رسول ولې خپه وي؟ صحابه مې خبره نه مني. څه خبره صاحب؟ وی تاسو ته سرونه او خرای دی چې زوی نه دي. وی صاحب دی پته مې دي چې دې فیصله کې به ترمیم وشي او په مکه به ورشو. بیعت ته له جهاد غشتې دی او سې واپس کې. نو داسې وکړه چې دی پته مې دي که ستا مقصد دی واپس ځې، وی او وی ورشه خپل سر لاول او خرای چې صحابه ته ویني. بس بیا به پوه شي چې فیصله مضبوطه ده، بیا به خبره خامخا مني. چې څنګه نبی علیه السلام را بار راووت د خیمې نه، نه ته ویې راشه زما سر وخوره، سر یې وخوره، خپل څاروي حلال کړه. چې صحابه وکتل چې اوس خبره مضبوطه ده، بس فورا بیا هغیم سرونه خریل او څاروي حلال کړه. د دغې څوارلسو سوو صحابو مطالق قرآن حکیم کې الله اعلان کوي، لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرة، چې دا کومو خلکو د سره د دې اونې لاندې بیعت وکړه، د دې ټولو نه زه خوشحاله یم، دا جنت یاد دي. دې د پاسه به نور دسو ویم ټولو کې د لاندې درجې صحابي حضرت وحشی رضی الله عنه دی. صحابه ټول د منقبت دي، خو درجه پکې شته، لکه پیغمبرانو کې درجه شته. لاندې درجه والا حضرت وحشی دی، د خپل ځان آزادولو د پاره حضرت حمزه رضی الله عنه شهید کړو. هغه ټوټې ټوټې و، دا هغه وخت داسې ټوټې پرتې وي لکه سرمن قرباني وخت چې په سرمن پرتې وي. او د پیغمبر علیه السلام تره دی، سید الشهدا دی، چې وی قتل حیران شو نبی علیه السلام، خدای پاک ما خدا د مړو د وجود سره دا خو ما نه دي کړی لکه د ما تر سره چې دي ظالمان وکړي. الله مې غواړي چې دي خخ نکم، چې دا غوخې مارغانو تختی او د قیامت پر د د غوخې د مارغانو د خېټو نه راوځي. خو که نه خخوم بیا به خلکم شهیدان نه خخی، به چې پیغمبر هم نه دي خخ کړی. وحشی راغی رضی الله عنه، پیغمبر علیه السلام ته مخامخ کېناست. غلام دی، مرایه دی، تاسو لوی قوم هم نشته، لوی خاندان هم نشته، او دا جرم هم کړی دی چې څنګه کېناست حضور پاک ته. وی انت وحشیون، وی ته وحشی، وی اب صاحب انت قتلت حمزه، حمزه تا وجلی دی. او خطرناک تپوس دی که داسې وي چې نه خو دروغو کې راځي، که وي چې او دا خو ډېر غټه بېادبي راځي. انت قتلت حمزه، حمزه تا وجلی دی، او ته سوي قد یا الله رسول قد كان من الامر ما بلغك، قد كان من الامر ما بلغك، سيب كي تاتا كم خبر رسيد اللي تكتي نوري ونوي چاو وي سب صلاة غلي وي ايمان رولو مسلمان ايكا وي تدا طاقت لرلي شي جمانا مخ بلت غيب كي چتا جهاد دا ديو لگم تاتا گور ما تدا غخبل ترا غوخي توتي يا ديك غوخي ديري راتا يا ديك تاتا گور لمي خفا كيگي اسلام دی قبول ارسه ختم بالکل قبلیگی خدا طاقت لري ویاوسه وی خدا اسلام دی قبول شو د حمزه غرسه د تمام شو ارسه معاف ز جهاد لا هم تکړه سړی وی دای لاړ تورې واغشته لاړ او هغه د لاس نه خدای یو مضبوط کافر مسلمه تل کذاب چې د پیغمبر دعوی کړی و هغه دغه د لاس مردار شو ز وی کارو شو وی کارو شو وی که یو خواه کافرم او پا اغی حالت که زما دا لاستن یو عظیم و شان شخصیت شهید شوه ده خود چی مسلمان شم دا لاستن می دا پیغمبر یو لوی دشمن مردار شو دا غا وحشی که پا صحابو که دا لاند مرتبه خاونده دا امت پا دی خبر اجماع دا اتفاق ده که دا طول عالمان و نیکان و صالحان و بزرگان او د حدیث او استادانو او تفسیر دا ټول یو ځای کې دا ټول قسم دې کا د خدای په نیز د وحشی رضی الله عنه د خپې ګرد ته مرسیږي. ولی صحابي دې په دغه سینو یې د پیغمبر علیه السلام نه توري تنبول دي، په دغه لاسونو یې د پیغمبر علیه السلام نه غشي تنبول دي، بچی ته قربان کړی دي، خزراله خزه زنانه او حضور پاک جهاد لته. وی صاحب ټول شپه نه جړلې دي. ولی وی ته جهاد لذی او زما د خاندان سوکستانه چې د سره ولېږم. ولی سوکستان نشته، پلار مې سره پلان کی جهاد کې شهید شوی دی، خاون مې پلان کی شهید شوی دی، زوی مې پلان کی شهید شوی دی، رور مې پلان کی شهید شوی دی، سوکستانه چې د سره ولېږم.
غلی شو نبی علیہ السلام. یو ماشوم بچی وی دا می روڑی دا دان سر یو سا پا دسو کم دیو خبریم نشی کولی پی خوریستا وی دا یو صحابی دا ورکا که پتاسو گزار که ڈال گوندی بوتا دا مخ کی نیسی دیدی مل چی خوچی تا بچ شی او آیا کن رشتی او آیا دا دنیا بل سو بدا سیو کی پیدا کی سو کن صحابو چی سکڑی خضو چی سکڑی دی ماشومانو چی سکڑی دی قسم پا خدای والا ماشومان بطل جهاد لوی نمدا تا عمر کم دی وی سیب اگا پلان که چی دی پری خواد اخو زمان تقلا ندی پا کبڑی راوالا که میراو پردو مام پریدا که راو پردو لما زبیان ندی دا سی شو خضی قربان کلی بچی قربان کل مالون قربان کل پلاران قربان کل لون قربان کل دا سا صحاب و مقام زکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما لا تسبوا اصحابی اے خلقو زما صحابو تا کنزل مکوے فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا فتاسو کیو کس دا احد دا غر عمر سر در خیرات کی ما بلغ مد احدهم دا غی چٹا کیو نیم پاو تم نرسے گی اللہ اللہ فی اصحابی خودے نہ یرے گے اللہ سمنا عجیب الفاظ خودے نہ یرے گے خودے نہ یرے گے او زما مرگرو تا بدرد مو آئے فمن احبم کو چادوی سرمین او کما دا وجی وسر اوکلا زی خواخیم زما مرگری خواخ دی که چا دوی سر بغوزو که ما دا وجه ناو که زکا زی بدی شم زکا زما مرگری بدی آن یو خبر با استاد ذهن که رازی که لکه دوی چه بل سر بای صحابو سی اختلافات را غلی دی نو چه اختلاف را غلی زما پا کسی دی دا پلار و دا تر چه جگل راشی نو او خیار زوی داده چه دا پلار مدد بکی تر با دا گیری ننیسی او که او خیار زوی با تر و پلار تا پیو نظر گوری پیو نظر بگوری بابا تا دا متر دی خوستار ورده سبب یو یه زما سکتا تا یلو نسپین نخیره نیگی یو بای خو که زتا سر مرگر شمو دا تر میگو نو ما تا بیٹولو مر لخیره نی دو خیار ده پلار زوی لڈا بور کئی ام دیو تا مخنیسی و کتر وار کئی ام دیو تا مخنیسی خیر دیامی پلار ده پروانشتا پا بدو من آلی صحابو چی دی طول خپل میانس کی گولو ندی چی سکی کئی بمال سکاری چیز پا کی بادی ہوئی یو مثال بدرکم قرآن شریف دلتا پتاخ کے پروت تھے کدا آگے دا پاس بل قرآن کے دے بیادہ بیدہ نا او کدا آگے دا پاس بل قرآن کے خود بیادہ بیدہ او کدا پاس بل کتاب کے خود بیادہ بیدہ اگر صحابہ دے غیق پیش او کار پیش ہے کہ منگ سا خبری نکو خمونگ با دا صحابہ احترام بکو قدر بکو عزت بکو دا صحابہ کرام علامہ شمس لقب غانی رحمت اللہ علیہ زمان دا دی کلی یوازی نا دا دی طول بر صغیر پاکو ہن لوی عالم بارو صغیر پاکو ہن لوی عالم معلم دار العلوم دیوبان کی شیخ التفسیر یو دلت جا تپوسو کو وی حضرت علی سے پاکو کا حضرت معاویہ سے اغوات وی انا للہ و انا الیہ راجعون ظالما دادی سووی وی مانا دی جج جول کا جج پیسالہ پا ماکے پیسالہ چی سوکے غطا جج وی او حضرت علی و حضرت معاویہ دیراتا یو مدی کو بل دیراتا مدالیہ کا دادالت پا کوٹا کی دیراتا ادرول د دومره لوی سلام چې د بل هغه مې څه پیسې کوم چې کوم په حق ده روغي کله ونه نو صحابه کې به ګوتې نه و په ټول صحابه زمو جلیل القدر استه دي د غدین مونږ ته د حضور پاک نه غیر رسول دي کدا مونږ کوم قران وایو مونږ پیغمبر علی السلام په خپل نه دي لیدلې تاسو طالبانو وي طالبانو ته دغه استادان هغه دغه استادان هغه د صحابه دور پس او کدا کوم مبارک حدیث دی مون تخپل او ساده نغی تخپل او غی تخپل او غی تخپل او زور پسې غی ته صحابه او صحابه او نبی علیہ السلام ځکه نبی علیہ السلام فرمای چې د دې په قدر کوي عزت په کوي احترام به کوي دا زما مینه ده او کما سره چا بغو دی بیا زما مرګرو سره کوي خلک په مرګری خپکی کنه خپکی نو حضور پاک په خپل مرګرو خپکی دعا کوي رب العالمین زمون په حال رحمت او د صحابه سره مل په قبر کې او په اخرت کې مرګری کوي د نبی علیہ السلام مرګرتیا هم نصیب کړي د فتنو آفاتو بلیاتو نه پام نه امان کې اوساتي څوکه زموږ دي محله کې د عبدالی پادشاه وفات شوې دعا وته کې خدای پاک مغفرت نصیب کړي نور څومره مردگان وفات لای ټولو بخي او د جمعي او دوه ملګري دي یو کخ کس په پکې ماته را ده بل څه اولی مات شوې دي دعا وکړه چې الله تعالی ولا روح صحت نه ورکړي الله که څومره مریضان دي ته ټول شفا ورکړي باید دوستان دي لري لري زین راغلي دي جمعي منزله
الله ټول د حاجتونو پوره کې څوک بیمارانی په کورونو کې شفا ولا ورکه موږ د فتنو د مصیبتونو نه پامن کې وساته او د حضور پاک او مت خدای په یو دین او په یو نقطه او په یو قران متفق کې اختلافات د امت په منځ کې الله ختم کې د زلون نم یو بل سره بغضونه او حسدونه ختم کې خدای پاک د موږ روح صحتونه او روغ ایمان نصیب کې اخر وخت په خپل د کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله. محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 605 نمبر کیسټ کې تاسو موضوع اوریدا عظمت صحابه دا به تاسو ته په خور خار کې بیرون کې چلےږي اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعه تقریبا هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. ټلیفون نمبر دی 255-29-12. اے دا نبی آخر زمان وطنا ہیر بم نشید جہنان وطنا ہیر بم نشید جہنان وطنا اے دا نبی آخر زمان وطنا ہیر بم نشید جہنان وطنا ہیر بم نشید جہنان وطنا یو خوا مقام وزمخ کل دا بل مدینہ منور اخ کل دا یو خوا مقام وزمخ کل دا بل مدینہ منور اخ کل دا دا مرسلان دا سلطان وطنا دا مرسلان دا سلطان وطنا ہرب میں نشید جہلال وطلا ہرب میں نشید جہلال وطلا او دا مدینی دا مصطفیٰ نا قربان شم دا گنبد خضران قربان دا مدینی دا مصطفیٰ نا قربان شم دا گنبد خضران قربان تناز ولی قدر دان وطنا تناز ولی قدر دان وطنا ہرب میں نشید جہلال وطنا ہرب میں نشید جہلال وطنا اے دا نبی آخر زمان وطنا ہرب میں نشید جہلال وطنا ہرب میں نشید جہلال وطنا د حرم لوری مناریخ کلی دی د مدینی لاری کسیخ کلی دی د حرم لوری مناریخ کلی دی د مدینی لاری کسیخ کلی دی پا جلالی غرنو ودان وطنا ہیر بم نشید جہلال وطنا ہیر بم نشید جہلال وطنا تجلال غرن ودن وطنا ہیر بم نشید جہلال وطنا اے دا نبی آخر زمان وطنا ہیر بم نشید جہلال وطنا ہیر بم نشید جہلال وطنا پس خلق فریادنا کوی دا عاشقان زر دردنا کوی تا پس خلق فریادنا کوی دا عاشقان زر دردنا کوی دخو گزرنو دا درمان وطنا ہیر بم نشید جہنال وطنا ہیر بم نشید جہنال وطنا اے دا نبی آخر زمان وطنا ہیر بم نشید جہنال وطنا ہیر بم نشید جہنال وطنا ستا پجولائی کی خبر یال پرات دی د پاک سلخ کلی یاران پرات دی ستا پا جولائی کی خبر یال پرات دی د پاک سلخ کلی یاران پرات دی اے دا صدیق عمر عثمان وطنا اے رب من نشید جہلال وطنا
او چیه دنم نکافران یریدل دورنا مور پهلوانان یریدل د شیرالی مرد میدان وطنا هرب من نشید جهنال وطنا هرب من نشید جهنال وطنا یو زل بیا هل تدرت للغوار ما ستاپ دروزی خواک جڑی دلغوار ما فکل جهان کی عالی شان وطنا هیر بمن شید جهن الوطنا اید نبی آخر زمان وطنا هیر بمن شید جهن الوطنا او غلام حبیب گئی مومن کی امائے دا پاکستان پسر زمین کی امائے ما تا دخ پلازا نگران وطنا ما تا دخ پلازا نگران وطنا هیر بمن شید جهن الوطنا هیر بمن شید جهن الوطنا ایدن